الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد فقد قال الله في محكم كتابه وهو أصدق القائلين فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم تېلک حدود الله فلا تکربوها اما بعد الحمد لله ز مولاي مفتاح الله دي پامل پانتون د اسلامياتو دی بارګه استاد ګرانو محصلینو الحمدلله چې مونږ ته سيټر سمستر په خير او عافیت سره سات او رسولو او بیا هم جلل جلل الله په فضل او کرم سره مونږ او تاسو په ووم سمستر کې داسې روغ دا هم د اقتصادي په هنج ځای د اقتصادي په هنج ځای د ووم سمستر دي محصلینو لاپاره لومړنۍ درس چاغه هم د اسلام جزائي حقوق په نوم مضمون دا پیګي کی اولنۍ درس فایل کو ګوللایو محصلینو او د اقتصادي هنزې د اوم سميستر ګوللایو محصلینو ایتو سي د دې सेमेस्टर کې د اسلام جزئي حقوق په نوم مضمون ده چې لیکون کې هم په هندو احمد, احمد او احمد ګل واسک درنل لیکل ده تاسو کولی شئ چې دا کتاب پیدا کړئ او ان شاء الله د واتس اپ دلاري به هم تاسو هغه کیس ايدي درولګم او د لګل شوي به هم ان شاء الله دا به پیدا کړئ او کتاب حلول کې پیدا کیږي ان شاء الله د مرکمت هم نه لري توسی عمل کا خسته لشه او د شپې لمخي مطالعه کوي او کله چې درس اغاديته واټس اپ لاري ولېګل شو او ورسیدو توسی دیګي کتاب تو سره ا کتاب ورولوي او هغه درس دیګي سره تطبیق کوي ان شاء الله چې توسی بو ډیره फायदा وکړی اهدنه بیا بیا ام چې دی الله جل جلاله لوی فضل او کرم د چې تر دې دمه مونږ تاسو رو او سیحتمند یو سره دې نه چې دی الله جل جلاله لخوا د مسلمانانو او په ټولن اړیکه په کافر او مسلمانو باندې لوی او باندې ځله کړی دو چې دیږي و با په اساس د خلکو خپل ژوند له سوي ورک ډیر خلپ کې مبتلا دي او دا هم یله شو چې دایي مسلمان دي پوره هغه د کميابۍ زريعات او کافير دي پوره سبب دي حلاکت ده او مسلمان صلاة چ په دې بامد ممتلاشي ايده دي پوره اي سبب دي ګناهونو کفاره او کچیر بالفرض او تقدير وفات شوينه يدري پوره دي شهادت مکان ده خو کافير دي پوره عذاب هم په دنیا کې او هم په اخرت کې ده دا چې امدی لوی وابا په اساس نو شو کولای مونږ ته سې حضورې درس تر سره کو نو دی پانتون دی ادارې له خوا چې تاسو د پوراس سیستم جوړ شو او دې سیستم په اساس انلاین درس دا او تاسو بلاد درس ته کې بوي تر څو موږ واه زینه شي او دې وخت نه استفادہ وکای نو په دې سمستر کې ای مونږ ته سې انلاین مضمون عم دا د اسلام جزئي حقوق په وړانده او دا اولنۍ درس ته څنګه څه بحث دي سرې دي څه او څنګه څه بحث سره عمومي مفاهيم ذکر کوو و سرې ځکه ا دې خبره تشریح راوچی فرمایي دای یو حقیقت ده چې انسان یو ټولنیز مخلوق ده او نشي کولای په انفرادي او لنورو پومنزوی له ژوند وکړي یعنې پټولانی ژوند کې دی بشريت غښتنه ده چې ټول انسان یو لیبل سره اوګه اوګه او به کومي اندښنې ژوند وکړي انسان باید په ګډ ژوند کې په ښه شکل خپل ارتیاوی پراکړي او د نورو خلقو لپاره هم د ګټي رسولو کوشش وکړي او همدارښند د دې خبر یدون هم ضروری ده چې دی انسانانو کړنې بي لقید او شرطه نوي انسان به خپل ژوند مقید تر کې نه په هغه شان لکه څنګه چې کفار او غیر مقید او غیر شتبندي ژوند یعنی خود سرانه ژوند به تر سرانه کې و مېسل دي حيوانات کفار په مېسل دي حيوانات ژوند تر سره کوي انسانان په همم کې خصوصا مسلمانان باید بدون د قید او شرطه اغه ژوند تیر نه کری ودې معنی چې د انسانانو ټول اعمال او حرکت باید د اسلامي شریعت په چوکاټ کې وي او کچېری داسونه شي نو بیا به د انسانانو کړنې یو لیبر سره خلاف وکش یعني په ټکر کې بو وکش او په تضاد کې بو وکش او د دې تزاد لآمل او د دې ټکر لآمل بو نتیجه دا چې په ټولنه کې بنظمي ګډوډي او همدارنګه بې امانيتي عدم سکون عدم اطمینان عدم پرمختګ عدم انکشاف د بارماس شي یعنی دا هر څه به دی اوسې ورک کټی دې مون انسانان د اسلام په شریعت د اسلام د اصول او د احکام مطابق ژوند ترسره نکو بنظمي ګډوډي او نور او نور ورته عملونه په ټولنه کې سکون امن اطمینان پرمختګ او انکشاف لمانځوري او په نتیجه کې هغه ټولنه ستکوي چې د ټولنې په زیانوي دغه اعمال چې پټولنه کې ګډوډی رمنس کی جرائم بلل کی او مرتکيبین وتي مجرمين ويای متاسفنه و ان سلی ټولانو کې جرائم او مجرمين دی تاریخ په مختلفو دورو کې موجود او هر وخت او هر ځای کې جرائم وکي شوي دي او اوس هم جرائم وکي کیږي او مجرمين موجود دي او په اړوند ګومان سره ورکلونکي کې بو هم جرائم واقع کیږي کی کی او مجرمين به هم موجود وي کله چې ټولنه د جرائم او مجرمینو سره مخ مخ کیږي کی د دې ارتیا پید کېږي چې دغو جرائم او مجرمینو تل سره سي وش او مجرمين د قانون منګولو ته وسپل شي څو د خپل عمل په مقابل کې مجازات شي د همدې ارتیا پر بنسټ یولر قواعد مقررات باید وځش چې په لومړی قدم کې جرمی او غیر جرمی اعمال یو لیبل څه خابل او دویم قدم کې چې دي جرائم دي نه بوده یم حل کیدو او لې منځه دی وړلو لارې 4 په نظر کې ونیول شي همدارنګه د ټولنې د دفاع او حمايته لپاره د ټولنه د اصلاح او تربیې لپاره لازم ټولنيز حق سلواملونه بشبيني کرش په خلک ډول باید او وایو چې دا سې قواعد او مکررات باید وژا شي چې جرایمو او مجرمینو ترسیدګي وشي او په دې پرواکې د جرمی عامل مرتکبین چې د مزنون یا متهم په نوم یديږي حقوقي مراع و د رابطه چې د تاریخ په مختلفو دورونو د ټولنو ليخوا مختلف قواعد او مکررات و ځښې و دي تر څو دغه کیسمو کلنی د مآزه یوړل شي لټول قواعد او مکررات څهخه د الله جل جلاله په ډیر کامل او شامل صورت سره احکام الی ګل دي چې دغه کیسمو فسردونو او بي امونیاتی لمنزیوسی د اسلام مبارک دین د دي انساني فطرت دی نظریه مکتزیات سره یو برابر دین دی چې د انساني ژوند هر ارخیس سمون او نظم مخ او هدف ده او د دې هدف ته د رسیدلو لپاره دغه مبارک دین الله جل جلاله د بندگانو د کمیابای او د سر ورړای لیپارہ ان لیګلیدہ ترڅو د انساني ټولنې مشکلات او د حل تکي کېګدي او هیڅ مسأله نشته چې الله تبارک وتعالى د هغې په اړو احکام نیول لیګلی بلکې هرې مسلې دی پوره د هر مشکل دی حل دی پوره الله پاک هغه احکام لیګل دي لکه الله جل جلاله په قرآني کېLinq فرمایي ونزلنا عليك الكتاب تبيانا لكل شيء الله پاک فرمایي چې مونږه قران کریم په تا باندې نازل کړی دی چې په حقيقت دي هر چې شي په را پرا, پرا بیان شتون لري دي هر مشکل حل په کې بیان ده دي هرې مسئلے جواب په حقيقت شته ده دي هر کس فن فساد جرائم او مجرمینو د لمانځو وړلو او دی یګی دی مخ وکاوله ا جوابات پوی کیشتار دی یګی کی جزاګون دی په اسلامي شريعت کې دي دین مال ستر ناموس عقل او نور اشیاء حفاظت شویده دی دین دی حفاظت دی پر الله پاک احکام لګل دي دی. دی مال دی حفاظت دی پر الله پاک احکام لګل دي د ساتار دی ابرو ناموس حفاظت دی pore الله پاک احکام الله لګل دي دین سره څنګه وڅی دین دی اشغالګر په مقابل کې چې اشغالګر متجاوزین دي ته په دین باندې تجاوز کوي دی pore احکام الله لګل دي چې عبارت د جهاد څخه جهاد باید وکول شي په جهاد سره موږ دین ساتل شو په دعوت سره موږ دین ساتل شو په بیانونو سره موږ دین ساتل شو وتهریر سرمن جنساتلش دمال حفاظت هم چې خپل ملکیت وی به یي بانديستوک تجاوز کوي دیګي نه دفاع په خاطر الله پاک احکام راګليدي د ستر په مورید د مال په مورید د دي دین په مورید رسول الله صلي الله علیه وسلم فرمای من قتل دو لمالی او عرزه او دیني فهو شهيده ځکه د خپل د دي دین په مقابل د دین په حفاظت کی د خپل اصلي ملکیت د حفاظت په مقابل کی د ستر ابرو دینمو د حفاظت په مقابل کی اغاشه قتل کړی شو دا شهید ده لوی مقام الله پاک ور کی کچيري بالله شه شو وکافر بندي بالله شه غازي ده او که شهید شو او په با قتل باندې ورته لوی د شهادت مقام دا. دي مال ها کزه و تا و او څوک چې دې تا مال په نجیز ډول سروري ا دغه غلا کو تا طریق چې تا موټر هم بیایي مټر سایکل هم بیایي ای ته مال هم چورکی او ته هم ضربري سي کچيري ته برلاسه نشولې مان دې یوړي نيته دي پورا لوی مرد شهادت دیناموس بيته دي څوکي د شپې له مخې په کورونو درنوازی او د ورځې له مخې په کورونو درنوازی اې تو دي ناموس بي ستر کې اې تو دي ناموس بي عزت کې اې دې نه په دفاع کې کڅوک مرشو دا شهيد او کڅوک د دې دین دفاع نه کې د بغیرت ده بي ناموس ده بي دین ده اې دې تمون د هوسی او د هوس سړین جنت بو حرام ده کڅوک د خپل مال حفاظت نه شي کوله کڅوک د خپل ستر او ناموس حفاظت نه شي کوله کڅوک د خپل دی وطن د خور دفاع نه شي کوله د ټول بغیرته بي بيدنه بناموسه بي بیابرو بي به حیثیته بوقاره او قدی بو باندې دي جنت بو هم هرند په ځان کې به سره غیرت پیدا کی نه اسلام احکام امدی دی پورا دي الله غیرتی زالدا څوک چې دی الله په دین او خپل مال خپل ناموس خپل اخوره باندې غیرت کوي الله پاک سر کومه کوي اې دې ټوله حفاظت دی پورا الله جل جل الہ بازی جرائم لفارہ جزاګون تعین کړي دي څوک چې دین حفاظت نکوي او پوټوان کې هم وي او کولای هم شي د بیغیرت ده دا, دا. دا واجب القتل له او څوک چې خپل مال حفاظت نشي کولا او کچای په مال باندې تجاوز وکړله نیګی دی پور الله فا حدود لګل دي قطع دیت د لاس پر کاول دغه غلانه د ساتر دیناموس څوک په چا باندې تۆحت لګی دیناموس بیزتی کی او شواهد جل و نه لري نو الله جل جلاله دیږي دی پوره چا چې تۆحت لګولای دا ییږي دی پور اتیا دوری اړه دی بنا انت اې دی رو باز ګرایمو دی پور الله افاق جزګونتهین کې قصاص د حد سرقادو حد زنا ده هغه قطعه تاریخ ده هغه اه فلانده فلانده جوړسته فلان به موږ تاسو ته تفصیل ور باسه او کپی یې باندې او دي بعد جرائم دي, دي پورې دی جزاء اندازات تعیین کړی دو اه له حدود او قصاص او بعضی جرائم دي جزاء دي پورې اندازات تعیین ان. په کرانیکرین کې په واضح ډول نشته یګی د تعین دی, دی پورې واکو اختیار دی وخت زمانی قاضي تبیر کوي دا چېګه تمون تاسو ته تازيري جزګونې وایي په حدود او قصاصو کې په حدود کې جزګونې تعین دي په تازيرات کې جزګونې نه دي تعین دا سياجو جرم وکړي چېګه دی, دی پورې حد نوي قاضي صاحب صلاحيت لري چېګه دی پورې وخت او همدارښان جزات تعین کړي ا څوک جزاتاين یو څوک دا چاته کنزل کوي قاضي صاحب حق لري چې هغه شلدوري وي ا اتيانا اصل نه لاس دوری وي ام دومره کیفیت کی یو څوک دا په امر پرې دی اسلامي شریعت په امیرینو پرې بد ردوي هغه باید تشیشي دی وخت قاضي هغه باید پدرو وي کومه سازوګی ته تاینک یعنی قاضي س دې په اوره وا کو احتیاج شته ا همدان شان قضیه صاحب د چداه وا پر کې شوایده په دې شرط چې دا یو د دی دیګي دی مجرم د دی دیګي مرتکب شان او ظرف په نظر کې نسی دیګي د دی شان او شوکت سره مناسبه سزا به ټاکي کچری ا دیسړایو غریب سړایو اغه هم به دیګي غورب دیګي فقر په نظر کې ونیسي او کټری بل ور پوره چرواکه اوګلی پروبس سنگینه سزو وټک دا ویلی ځکه چې اسلامي شریعت د مسلمانانو لپاره دی امن اطمینان عزت او خوشحالي ژوند غوړي چې مسلمانان وامن اطمینان او خوشحالي سره خپل ژوند تیر کړي او په امن او سکون کې خپل ژوند تیر کړي دا اسلامي شریعت او فطنه او ادعاء او د ځکه کچری او څوک د اسلامي شریعت لیدغه حدود او اصول او احکام تخه سرغړاونو کی نو په دې صورت کې اسلامي شریعت د عامه مصلحات او عام وګړو د بهبوط په منزور متجاوزته ادب ور کوي او سنگینه سازویر کوي او خلې سازویر کوي او کولیځو ټاکي ترڅو چې ټولنه په امن او امان کې وقيش او دا عمل دی شریعه له خوا خپل ذات کې رحمت عدالت او مهرباني ده ګوره ګولایو محسلینو حضرات تاسو حبیات د پزین کې کې نه وای چی د اسلام مبارک د نه هر حکم او حکم باندې بناله او جل الله جل جاله له خوا هر قسم سزا حدود قصاص او غیره د دې د لخوا په خپل مسلمانانو بندګانو باندې لوی رحم او کرم او فضل ده او دا عدالت ده او دا مهرباني ده او دا فضل او کرم ده او دا غدي هغه چا په ذهن کې چاغه به هداوی یا شرط پلووي یا غیر پلووي یا بلا بلاوي بلا دیږي په ذهن کې دا ارګردی نه دی او چان له سپریکول دا عدالت نه اوذ بالله دا دې عقیده فسید ورو ام دا عدالت د کنه چې دیو غل نه له سپری کی ټول ټول نه په امن او امان کې شي یو قاتل په در زوړن کې پوچاخ کې لو ټول هیوال په امن او امان کې شي ټول ټول په امن او امان کې شي دیو سړي په قتل باندې دي زره هاو ملیونه خلکو ژوند وژغورل شو دی یو غلا دی لوس په با پریکول باندې دی ټول نړۍ د مسلمانانو مال او دولت په امن او امان کې شو دی یو کوتا تاریخ رد او بدل لسنه پریکول او بیا هم په چاخ کې زولند ول د ټول دنیا د انسانانو او د مسلمانانو د ثر او مال حفاظت کی وستهل شو نو د یو کاست آیا دا عدالت نه ده دي د دینه لوی عدالت بل نه ده هغه څوک چې دا خبره کوي چې داغه ਸੰسار و غیره د دې بشریت زیل عمل ده دا سړی کافر مطلق ده دا د اسلام نه وټلایده دا د اسلام په چوکاټ کې نه ده داخل دا یا شرط پلوه ده یا غیر پلوه ده یا يهودي ده یا نصراني ده او یا بل بل ده اې دی غوښتل کړه اې دی خبر نه باید موږ تاسو ځان وسوټو اول دا چی د دی دین د دی حفاظت لپاره د مرطبت شخصي جړ د سر ساتان لپاره د قاتل قصاص او د کیسه د باخنه په صورت کې دیات ټکل د دی مال د حفاظت په منځوري د غلا حد دیناموس د حفاظت په منځوري د زینا حد د عقل د حفاظت لپاره د مسکراتو حد الشرب لمشروبه لشرابه ام مواد مو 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 مخدرات څخه یعنی د مخدرات کو د استعمال څخه منع دګید استعمال په صورت کې حد الشرب ا حد الخمر دا شکل داد الله جل جلاله هو ليخا عدالت ترصود دي ټول انسانان دي ټولانی واغړي او مؤمنين او مسلمانان په امن کې چوکي ژوند تر سره کوي د دې لپاره چې موږ په دې باندې خپو هشو ګللې محاسلینو نو موږ یو څو مو ذات صحابه بحث مبهساکو اگادا چی اول مبحث دي موږ تاسو عمومي مفاهیم او عمومي مفاهيم افهمه کېبو موږ ته سي بحث وکړو او لې عمومي مفاهيم لې بحث خاورسته بیا درې برخې موږ ته سپدي کتاب کې لرو چې لومړی برخه یې حدود دي حدود باید موږ وڅېرو هر ارخیزه څېړنې کو ان شاء الله او دویمه برخه قصاص او د یاد چې هر ارخیزه څېړنې کو بحث ما په حساب کو دي تاسو ځین وو په کاملن خروشې او تاسو ته کوم سوالو لا تیرزاد در سره دي اوب د دفش د ريمه بره تعزرات چې شي دي کوم جرمونه دي څنګه یې سزاوو چې تر سره کولش دا به هم تاسو په خپزه کې دی به حاصلوندي نسو ارڅو اول عمومي مفاهیم دی عمومي مفاهیم په برخه کې مونږ توسي په لاندې موضوعات باندې بحث کوو اول دی اسلامي شريعت او دی هغې دي, دي احکام او دی هغې دي اصول او دی هغې دي قوانين او امتیاز او فوقیات پرچا په وازایي قوانينو باندې دا یو بحث دی د مونږ توسي دویم بحث دی مونږ توسي ګللې محاصيلینو قاعد اسلام جزئی حقوقو تعارف ده چې موږ توڅه ديګي پیژندره وکړو اسلام جزئی حقوق یعنی دا به موږ توڅه په کامله معنا سره وپیژنو اول بحث په وضعای قوانینو کې دی اسلامي شریعت دی فوقت د دلیل څه دلیل دی پورتول اسلامي هي وا دونکي اسلامي شريعت دي افاکي حقوق له طوله څخه مهمه اصلي منبع ګڼل کیږي یعنی په دې معنی چې اسلامي شريعت دي افاکي حقوق تر ټولو ستره قوي او لوی او مهمه اصلي سرچینه بلل شوی افاکي حقوق عم دې اسلامي شریعت نه ارخستل شو دي پان دې معنا یو معترض لرله دولت اعتراض کوي جندل اوس کبیر سرات او ګللای او متوجب و, و ان شاء الله درسته معترض لر یو اعتراض وکړو چې تاسو کومه خبره کې د زنه منم کومه خبره نه منې دا خبره نه دسم منم چې اسلامی شریعت د افاکي حقوقو اصلي منبع او اوليني منبع وبالل شو ویلې وبالل شو نوره سرچنې نشته نوره اېدی نه مهمه مهمه سرچنې نشته نې دې دي اولویت او د اهميت جواب غواړ مونږ ته یای چې معطره سیاست ایته اعتراض پر زایده خوده تا اعتراض جواب داده دا چی اسلامي شريعت دي وزعي قوانين پر وړاندي امتياز ذکر لري چی اول په خپل وزعي قوانين خپل وزعي قوانين ودي قايل دي چی اسلامي شريعت ته په مونږ باندې لوی فوکيات او امتياز حاصل دي منګ ته څه ده او مونږ باندې اګه ته امتیاز حاصل لا او دا امتیازات مونږ ته سيرو چې کوم دي دا غو جواب پتر اس کې دي اول د اسلامي شریعت د احکام او همدار شان دیګي قوانینو لپاره یو سلسله امتیازات موجود دي چي بعضي پلان دي ډول په تو دې نمونه ذکر کوم اول د مرجې له حیثیته یعنی دا معنی چې د اسلامي شریعت دي قوانين او اصلي مرجه چې کوم ځای نه غليدي دي چا نه صدر شوي دي او لې چا لخوا پرچا او دي چا په تواسط باندې غليدي په دې اعتبار سره اول مرجه دي الله جل جلاله اعظم شان ذاته او دي حضرت جبرائیل امین تتکلوا ملائکو لویا ملائکا مقرب ملائکا دو ایده په 10 دا اسلامي شريعت احکام پر چا نزل شوی دي په محمد رسول الله صلی الله علیه و سلم باندې نزل شوی دي اې دې له لوی مرجه دی هیڅ قانون نشته دی هیڅ قانون نشته او دا فوکیت هیڅ قانون ته نه ده حاصل او دا اهمیته هیڅ قانون ته نه ده حاصل او دا اولیايت هیڅ قانون ته نه ده حاصل او دا اصليت هیڅ قانون ته نه ده حاصل محترم حضوراتو تاسو باید په ځین کې نوې چې اسلامی شریعت دي احکام تر طول لولوی سرچینه دي الله جل جلاله اعظم شان ذات او دې اساس ا دې تفاوکت او امتیاز حاصل يو خدا بلدا چې حضرت جبرائيل امين يو هر لوي مخلوق ده چې دي الله جل جلاله هغې تلوي امتیاز لري شواله دي په توسع سره غولاله او بل په انسانانو کې تر ټولو لوی شخصیت حضرت محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم ده چې هغه ته په ټولو انسانانو باندې فوقیت اصليت اهمیت حاصل په انبياو کې هم د دې په وروي مقام ده په ټولو انسانانو کې هم د دې په وروي مقام ده بلکه دنیا او مافي حادثه مکی اسمانونو دی ملائکه دین سنونو دی هر سن محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم بهتر ده په دا باندې نازل ده نوبیا به دي قانون ته فوکیت نوي حاصل بیا به دي اسلامي شريعت ته اهميت نوي حاصل نوبیا به دي اسلامي شريعت ته اغا اصليت نوي حاصل په نورو قانونين وباندي سلزر وره په با دې باندې په واځي قوانينو باندې اسلامي شريعت ته فوكيت حاصل او بلداشي الله جل جلاله د خپل مخلوق خالق ده الله پېدو کړی د ټول مخلوق